الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لبيغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت بين دو بتوفيق الله او پاغ سیرت کی د خیبر د غزا تذکرہ روانه وا او پاخرنی بیان کی منګ د خیبر د غزا تفصیلی تذکرہ ختم کړیو اخرنی خبر ده بیان شی و چې د یهود به سکردارو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې بیا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په زمانه کې او بیا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سی چل کرو بعض اگا واقعات بین شیو چی کم واقعات تا مدینی یا مدینی تا دا واپسی پا وقت کرا پیخ شیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل دا خیبرن مدینی تا روانو یو سو پیخی را پیخی شیوی داگی تذکرہ باخرنی بیان کی شیئے وا نن با انشاءاللہ داغین بعد بیا پسیرت کی کم اہم واقعات تھی او کمی اہمی خبری دیا گبا بیانو یہ واقعہ پہ خشیئے وا دیر ایمانی واقعہ دا دیر ناشنا دیو صحابی چی دا غنم دے حجاج ابن علاط السلمی رضی اللہ عنہ حجاج ابن علاط السلمی رضی اللہ عنہ دے دلیر ناشنا واقعی دے قریش سرہ او اگدی سی امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ دا روایت روڑے امام ابن حبان روڑے انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت تے ولما افتتح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کلچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خیبر زمک فتح کرا نو حجاج بن علاط راغب پیغمبر پس او دم اسلام قبول کرا ہو او المشرک بے اسلام قبول کرا نوی یا رسول اللہ اید اللہ پیغمبر ان لی بمکت مالا عند صاحبتی یا رسول اللہ پا مکہ کی زمان مال لے و زمان دا خزی سر دے یعنی زمان سا مال دا چا سر دے دا خزی سر پاتی شوی دے پا مکہ کی ہاں و مال متفرق فی تجار اہل مکہ او دیسی دا مکی چکم تاجران دی پا غوبان دی من پیسی دی نو سمال پا تاجرانو بندی دے و سمال دا خزی سر پروت دے فَأَذَن لِي يَا رَسُولَ اللَّهِ أَنْ آتِيَ مَكَّةِ لِآخُذَ مَالِي قَبْلَ أَنْ يَعْلَمُوا بِإِسْلَامِي فَلَا أَقْدِرْ عَلَىٰ أَخْذِ شَيْءٍ مِّن اید اللہ پیغمبر مال اجازت رک چیز لرشم مکیتا او دا اخبر مال لا جمع کم زکا کاغویتا زما دا اسلام نو که تاسو اجازت راکی نو زبا لارشم او دا خپل مال براولم دا مکینا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و توی سید لارشم لارش خپل مال لارو بیا حجاجو یا رسول اللہ انہو لا بد لی ان اقول یا رسول اللہ گوار زبا پکی دروغم بیما دیکھ خبر خودی سے نکی چیزا با رشتہ دی سوا خود پتہو لگی جدی مسلمان شے مزوبا بکی سویما فانا فی حل ان نلتو منکا او قلت شیئا یا رسول اللہ نو بخانب را تکوی کما تاسو پس سووی لیکن زخو باقو تا دی ظاہروم چیز مسلمان شوی نیم زخو بخپل دین باندی اما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورئی اجازت ورکوی زی سید کسویلو تا زورت راگ جوویوائی حجاج بیوی چیز لارم مکیت رالم
نو دی مکی تی چی ننوتم پا دغزی کی دا قریشو دا کسان ولادو یستمعون الاخبار او دا قریش دی دا پارا ودرولو چی نوی نوی خبر معلومی دیگه چالتا دا گوی پا قگونم دا خبر لگی دلی دی چی پیغمبر چرت تلی خیبر تلی جنگ شوی دی اوز دوی دلتا نیستی چی فهم یتحسسون الاخبار ویسألون الرکبان سوک سور را روان دی بس ودری هان سس نیو مسئله خود نه معلومه سی چلی شوی او دغشان نه خبری معلومه وی چی کل زولی دمه قالو طولو چی غکلی الحجاج عنده والله الخبر پا اللہ دی زمان قسمی دا حجاج سر برشتین خبری وی پا اللہ دی زمان قسمی دا حجاج سر برشتین خبری زکی دید آغا زین را ہے وشتولوی را جمشوی ما تیوی چی اخبرنا فإنه قد بلغنا ان محمد قد سار الى خیبر منگتا سب بیان کاوری دلیم دی چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا خیبر پا طرف ورغلے حجاج ورتوی قد بلغنی ذالک دا ما تم پا تلی چاگر خیبر تتلے وعندی من الاخبار ما یسرکم او داسی خبرون میں دل روڑی دی چیز ربم خوشحالش و بخانده خوشحال بشی طول وی رجمش و امسکو ناقته او چاول سورلی کین او چاول سامان او دی قدر ولوک او دیوی ایه یا حجاج ایه یا حجاج مطلب دی حجاج وای زرکا و اس دا خبر من توکی جی سی چل شوی و تیوی مصبر خبر داده چه هزیم محمد هزیمتا لم تسمعو بمثلها قط محمد صلی اللہ علیہ وسلم تداسی تاریخی شکس ملو شویده جتا سوری دلی بمنی وقتل اصحابه قتلا لم تسمعو بمثله قط او مرگری داسی وجلی شویده جی تاریخم دیسی سکندیات کلی چی بدی طریقه وجلی شویده و اسیر محمدون او بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او تیاد کچی آگا قیدی کڑی شوی دی او دی یہود سر دی او یہود دی خیبر دا خبر کئی چی منگ دی نیشو و جلی منگ با دی لیگو مکیتا منگ با چرت لیگو مکیتا بی لیگو نو چی علت دا گوی پا مخ کی کم کسان چی تی بدل اگستگواری چی دا گوی پا مخ کی دی و جلی شی نو منگ نمڑکو بس طولو مکیتو ویرا مندی کڑی او چرے کڑی قد جا اکوم الخبر یقینی خبر ویرا ورسیدو دا خوشحالی خبر طول لاجمش ویسی چلے ویدگلی تاسو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتیاد کو چی تاسو بسی گرزی دی چی مڑکوی دلتی دل راولی دلتی راولی نو بے بخفل مرزی مڑکوی حجاج و توی نو تاسو زمان خبر ووردو نوز زمائیو بلا خبرم وارو تازو خوشحالی شوی مسروپا شو اگوی سا وی اعینونی علا جمع مالی بی مکہ و علا غرمائی فدی مکہ کیو زمائی دیر مال لے چالی میں قرزم ورکڑی دانو دار علا جمع کی اگو تینو حجاج پا دی سکی ولی اسی اکدم تلا مالون علا جمع کی وی زمہ خیبرتا خیبرتا زمہ او ما تا پتر چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرام اتیاد کلو امات پتہ دا چی اگر قیدیان دی او دا تاجرانو با یو حل جوڑی یو بوچی دا قیدی ظالم بل بوچی ظالم نو زدہ مالو لم چی زان لبگی خواہ دیر قیدیان والا ما زگی دا کسان خوبی دیسی پالا اس نرازی موقع دا مال لا کئی زمان اگو تی حجاجا کم خبر چی تا منگتا وارو زمان دا تاتر تا یخکو زمان دا زلدی یخکو مال نچی تسوی منگ بیوکو طول مالو در جمعکو ملک ساید که اعلانیوکو دادی چی بچا مال لی روڑی طول روڑ بیدی بخز بسی لار اتر خزی سرم مال لی کن وی بخز بسی ورلمی موتی چی اجماعی لی ما کانا اندکی بس مال لکو زرکو اغسطا سر جی پروت تیو چی وری توڑی را تعدی که موتی چی قیدیان را نختمی کی قیدیان ختمی گا دا دیسی قیدیان دی چی دا بار بار بے نرزی با موقع باندی
ویده خبر پا مکه کی مشهور شو مشرکان دیسه خوشحال شو مسلمانان چی پا مکه کی کمو غریبانان پا کورو نکی پت شو او تا خبر ورسیدو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دل تر اولی دا وجلو دا پارا و دا اوی زنو تر تکلیف ورسید او کمزوری مو یا اوی پا کورو نکی پت شو بید سر راوتو نا ده خبر عباس بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ مورسیدو عباس بن عبد المطلب ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده تره ده دیر وقت مسلمان شیو خو اسلامی لرخ کرکڑه نو وی کلی چی دیتا ده خبر ورسیدو فعقیر فی مجلسی ہی اچانک خبر پی ورگه بس ہوشو حواسی کار پری خو بس دقشن پا غزی پاتی شو او ودریده نشو نخبل یو زوی رواغستو چی دا غنمو قثم او دا قثم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پشانو پا مخ کی پا بدن کی دا غب پشانو نو بس پریو تو عباس رضی اللہ عنہ سملاستو او دا زوی زن تا پا سینہ باندی کینو لیو او بس دا بیوی حبی قثم حبی قثم شبیہ ذی الانف الاشم نبی رب ذی النعم برغم انف من رغم ایزوی سر بیالی گونو غٹر خبر وریدلی وانو بیدا مصیبت پا دی طریقہ بندی کمو چیوی قثم قثم زمان زویلی او دید آگا چا پشان دی چی آگا پیغمبر را لی گلی دی آگا رب چی دا طول نعمتون دا آگا دی کسو کی منی او کنمنی کو آگا پیغمبرو بیا عباس رضی اللہ عنہ بل کارو کو لدے سر یو غلامو یو خادمو آگئی پا دی حجاج ابن علاد پسی ولی کو ویدتو ویچی ویلکت تباشی ما جیت بیینو دا دی سخبر دلتا راولو منگا وما ذا تقول او دا تسوی اللہ خود مؤمنانو سر دیری خوا دی کری دی لوزونی کری دی دا که دی نشی چی دی سی دوش حجاج ویوی وی لکسا دیزی تیر شد آگا غلام پا ما بسر آگا وی ما تاوی چی عباس تا تداوی وی ما تاوی چی اقرأ علی ابی الفضل السلام ابو الفضل بانی زمان سلام ہوا دا کنیت دا عباس رضی اللہ عنہ او ارتوی فلیخلی لی فی بعض بیوتیه لآتیه او ارتوی چی مالا موقرہ کی ٹیم دی مالا راکی زو بسی کور تاورشا فا ان الخبر علی ما یسره خبر دا خوشحالی دا خبگان ندی غلام لار چی کل دی کور تر ورسیدو دن ورن نوتو دی نوتو کیوی ابشر یا ابو الفضل ابو الفضل وی زیر دی زیر وی فوثب العباس فریحا ایک دم رپاسی دو عباس رضی اللہ اندیسی ہم لے کر حتی قبل بین عینیه نخبل غلامی دوستر گو بمزکی خکول کو وی اللہ دی خوشحالک جزی دی خوشحالک را نوی سقی صدقی سے و توکڑا وی حجاج خدا وی زیچی دم رخ کولی خبر دی روڑو جوی تد اللہ دا پر آزادی اگر ازاد کو پا اگر ٹیم ازاد کو بیا حجاج دا عباس سر ملاو شو پا خپلا و تیوی چی آو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خیبر فتح کرده دی دا اگوی غنیمتون مالون اغسطی دی اگر غنیمت تی بلکہ غنیمتون تقسیم شویم دی او دیو تموی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو حویی دو لور سر بکی وادمو کو او دیس خکول خکولی خبری و تو کرو بیو تو دوی چی زخو دلتا دو مال جمع کول را گلے منو او دو پیغمبر نما اجازت آغسته و چیز با خبری کوم آغا ما تویلو چی تو کا فخفی عنی ثلاثا نو تم یو دری ورزی زما تذکیرا مکو دا خبر پتا ساتا بدر خبر دکم چی ما تالا درکو بی بی پا خز بسیلر بی سامان دی تیر کرده اگو لمال مال او سرزر چی سو طول و لور کرو او دیتی اگر واغستو ثم من شمر بیهی او بس روان شو داریک دری ورزی بعد عباس رضی اللہ عنہ دا حجاج پا خز بسی ورائی تا پوسی تو کوئی خاون دی سہلاتو کی دی خاون مراد سوک دی حجاج ابن علات حجاج وی سہلاتو کی دی
تپوسی دو کو چی حجاج پا سحالاتو کرے ناگی ہوتی وی اخو تلے دے پا پلانی ورز دا اخو تقریباً دری ورزی کی او بے ہوتی وی ابو الفضل عباس رضی اللہ عنہ تیوی اللہ دیوی مخبا کوا منگتا خبر رسیدلی دی یقین انتا تلی دی گھٹا صدمر ورسید روار دیو کنور سنو دیوی نی رشتہ ہوا کن نو خبا کی گا ما آگو تیوی ننا دا خبر سیدی چا اللہ مخبا کی من او ہرچی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دینو دا خواق خبر دا کم جزا من خواق دا او خیبر فتح کرده ده او غنیمتون تقسیم شوی ده او در دسته خواهن بیویلی ده نو بس ده و توی وی که ده خپل خواهن تی دی زورتی نو بسی لانه شالتا نو توی تی رشته وی ووز رشته وی بی عباس رضی اللہ اللہ خپل کورت یو قیمتی چوگه وی چوال خوشبوی ولگ ولگ او خپل چې کوم امسا وغیره واغستو راغې د کعبې نه طواف وکړو او د قریش د سنادید د مشران ناسو ټول راغې د هغوی په منځ کې ودرېدو نو هغوی ورته وویل لا یصیبک الا خیر ابا الفضل هذا والله التجلد لحر المصیبه ورته وی ابو الفضل الله دې مه خرابوه یقینا دې زړور سړی چی دوم رغت مصیبت تا تا رسیدلی دا استادی چوغی تو گورو دی خوشبو تو گورو سابری پا مصیبتونو کی دی صبر خلکتا نیزدکی ناغوتی کلا والله لم یصیبنی الا خیرون دیسی نده سنگ چی تا سوائی مالا خوال اللہ دی لوی خیر را کرده وی سنگ وی حجاج ما توی چی خیبر خو فتح شوی غنیمتون تقسیم شوی دی او دی ویی لور صفیه اگر بگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واده کردیم در زنگ خو ما تی دویلو چی دری ورزی در خبر پتا ساتا اگر دلتر اگر او تا سنی در مالون اولوی امالی اغسط او تلی اگر پا مشرکانو بانی بیا تور ورزو تور ورز او کم مسلمانان چی پا کورونو که پتشیو اگر طول رووت خوشحالو یو بلی مبارکیانی ورکوالی نبیه بیام دی مشرکان وی ننوی که دیشی دیسی نی که دیشی دیسی نی پا دی که نور کسان را لاغوی لخبر ورکو وی ندقشان دستم چی حجاج ویلی حجاج دزوان زوی خود مالونی تیم ویلو او دوی خبر ومنشو اگا مدینی ترسیده لی دوی جی رقیسین خبری دو اگا مدینی ترسیده لی پا دقو روزو که یو بل کرداشه چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خیبر دا غزان را گی واپس مدینی تا نو اگر بی بی و تا انتظار کو ام حبیبہ رضی اللہ عنہ زکی چھو ام حبیبہ دا کم زین را گلے وا دا حبشین دا جعفر رضی اللہ عنہ سر را گلے وا او دا بے خیبر تا نو ہوتے لی بلکہ بس صرف پا مدینہ کی انتظار کو دا پیغمبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نجاشی تا کہ تا اس تا یادی خط لے گلو او پا وقت کی من تذکیرہ کرے وانو بیا زورت نشتی پا خط کی و تا یو خبر دالی کلے و چھ مات دا ام حبیبہ روا دکا او بیئی رولی گا دا جعفر رضی اللہ عنہ سرا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیئی ورگے او دا ام حبیبہ رضی اللہ عنہ سرا ملاوشو ام حبیبہ لدی اقبل نم رملدے او دا ابو سفیان رضی اللہ عنہ لور دا ابو سفیان چی پا غٹیم کی دا اسلام گر دشمن او اکثر چی کم جنگون دا کفر و دا اسلام پا منس کی شوی دی نو پا غی که مشر بل طرف تسوک دے آغا ابو سفیان رضی اللہ عنہ دے خو آغا وقت پوری لگا اسلام نو قبول کرے دا دا ابو سفیان لور دا رملا او دا معاویہ رضی اللہ عنہ خور دا دیر اوچتا زنانا دا دیر اوچتا دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ترپ علونو کی رازی او دا فائدے دے ساتی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا بی بیانو کی پا نسب کی دا طول و نزیت نیجدی پیغمبر تا غدا دا ام حبیب رضی اللہ عنہ پا نسب کی دا طول و نزیت نیجدی خز پیغمبر تا غدا دا او دا طول و نزیت محروم دا دیور کرشیو چلاغی تذکرم مخی شیو او بلا
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی شیوی زنانس روا دنی دیکھڑی چی اگر دی دوم را لری لکا سوم را چی دا لری و دا کم زی کیوا حبشی کیوا دی دخپل خاون سر حجرت کرو حبشی تی چی دا غنمو عبداللہ عبیداللہ بن جحش دا غسر حجرت کرو او سبحان اللہ دا سی ایمانی جذبه ہوا یعنی ذکر لدی دی صحابه کرامو دی سلف صالحینو دی حالاتو تو گرون بیدی خپلو حالاتو تو گرونو شرم را لرائش چی دا منگ سک و غوی سکلی سیرت کی رایدی چی دا کل حبشیت تلی هجرتی کو نو پا خیط باندی بچهو نو پا یطول لرمانو تا دیر تکلیفو او بی چی کل آل تا ورسی دا نو بی یولور پیدا شو چی دا غینو مو حبیبا او دقی کنیت تا ام حبیبا او دا حبیبه دا دقی خاون نده دا عبید الله بن جحش نده بیده عبید الله بن جحش هل تو مرشوه ده پا حبشه که وفات شهو او دا خبره یاد ساتی چی دا سمرغت ایمان واری چی او زنانه دی پناشنا از مکه کیو سی او نو سر پلارشتی او نرورشتی او خاون تیم مرشو او یو لور و تم پاتی شوه او دا بیام دا اللہ دین دا پارال تناستر دیتوی ایمان زمان دا دلتے پیسو گٹلو لراغلی دیو چی دا پریادونو ترتیب شتاٹ کنو نختمی دون کی پریادونی حالانکہ راغلی پیسو گٹلو لی دیو خپلی مزی چرچے کے قربانی دا دا چی سڑے دا دین دا پارا قربانی ورکی او پا دی طریقے ورکی دا اس خز دا بیمار دا پا آگا حال کی سپرو کو بے ما شم پیدا شو خاون تی مر شو پلار نشتی رور نشتی او بے مداخزا پا خپل ایمان بانی مضبوط آولا دا ذکر خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سر وعدہ کردے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سر دا وعدم پا دی وجہ کردے دی اکرامی کردے دی عزتی کردے چنی دی زنانہ دا اللہ دا پار دمر قربانینی ورکلی دی راش زب و سر وعدو کم جی دا خی عزت منش ذکر پیغمبر دے سر وعدہ کردے دا دیر غیرت من خزا و بی انتہا غیرت من خزا دا اللہ پا دین بے سخ غیرت کاؤ ذکر دا مشہور واقعہ دا چکر دا پا مدینہ کیوا نو دا پلاری پا سراغ ملاقات لا ابو سفیان رضی اللہ عنہ او دلتا بلا خبر یاد ساتے دا گورے دا معمولی سڑی لور نرے گورے دا دیر غیر سڑی لور دا او سرده دی چی پلاری دوم را گرد سرده دی دی بیام اسلام قبول کرده دی اگر پلار ننی ایریگی او زمانگ اگر چی کاکا و ماما و تو وی تا بیا پا حدیثونو بانی عمل شروع کرده دی یو غریب نارس گرد وردش او دی با پخپل دی اتو بچو پلاری دی اتو بچو پلار بی دی زن نبی ماشوم جور کرده وی جی زمانگ اگر تره لیکن وی لوی سرده شوی نو بسته قیمت پوری تره پا سیدین عمل مکو تو زمان ترک کلوے پلار کلوے مور او کلوے قبیلہ دا طریقی ازدکے دا امی حبیب رضی اللہ عنہ پلار سوک دے ہمیشہ دا کفر و دا اسلام پا مقابلہ کی دا کفر مشر پاتی شوئے دا اسلام دا رولون مخ کی او دا غلور دا او بلے دا طریقی ازدکے دا فرعون دا بیبینا آسینا چی اگر دیسی سڑی پا کور کی ایمان راوڑو چی اگر دعوه در ربوبیت و دولوحیت کردی و خلق بے وجل علالول بے میخون بے بٹکوال او دی بیام ایمان راوڑے دیتا ایمان وی دیتا غیرت وی و مورید منی سوکز مکہ ادرزی و تار سپری خودی یا مزاقی پتاخی دا منی روا چی تار سپری خودی دین قربانی گواری قربانی دا مال دا بدن دا بچو دا خزی دا وقت دا ہر سا زمانگ آگا دینداری خواہ دی چھ قربانی پکی لئی سم خیال دی لیکن اس کے دیسے اعلانو شو چھ بیاو دام دینداری دا دا اللہ دا پارم مال لگا والواری بیاو بکٹی سادرو نٹک کوئی بوگا بواجی مڑا پوخا دا مولی سب خواہ اس پیسی چلو شو اس وی چھ دین کی مالم لگا والواری چھ رو توی وقت باور کے بیا دے گڑ وڈش دا بچو قربانی باورکے دا خزی باورکے کی دیشی دا ملک قربانی باکی رہی شی تا یو سڑی دا ملک والاقین ہوئی شڑی دا حق دا لاسا
پری دی پہلے کسی چی ابراہیم علیہ السلام پری خود دی ورس دینداری دی سے احسان کرنے لے چی بس ہر سڑے برازیو دینداری اکڑا با دے کامیاب شو نا دینداری دیر لو ایمان گواری دینداری قربانی گواری لکسن قربانی چی ام حبیبہ ورکڑی دا لکسن قربانی چی آسیے ورکڑی دا او دا سیرت طول دا قربانو داستان دے لکہ منگے دا آغسر نسیرت شروع کرے دا عرب و حالات دا پیغمبر دا پیدائش نمخ کی او تا سو دا اسے پوری دا سیرت ووری دا طول دا قربانو داستان دے کہ ما تا سوک ہوئی ما تا سوک ہوئی چیتا دا پیغمبر او دا صحابہ کرام و سیرت پیو ٹکی کی بیان کہ پیو ٹکی کی نزب داویم قربانی دا طول سیرت دی دا غوی طول سیرت قربانی دا مالی لگوالے دے بچیخ پل لگوالی دی مور پلار پری خودی دی خزے قربان کردی دا ملکون والاقی قربان کردی دی کورون قربان کردی دی خپل عزتون قربان کردی دی خپل نسبون قربان کردی دی خپل شہرت قربان کردی دی خپل وخی قربان کردی دی نبی دا عظیم شان سیرت جوڑ شوی دے کم جتا سواو رہی اسی سیرتون نلی کلے کی تاریخ دیسے نلے چی کدو کرے لے سڑے بکیم یادے ہاں تاریخ کی چی سوک رائشی دم سوکی تاریخ چی یاد کی کہنے پوشی چی دی سڑی بس کرنامہ کری دا کرنامو والے دی دا اس زنانے دا او دا دوم رغٹ انسان پا کور کی دا او اسلامی قبول کردے دا او نیری گی دا غیر ام حبیب رضی اللہ عنہ متوستوی دا دیر غیرتمن اتا پلاریم دی رغٹ سڑے دے نلوریم اکشان دا اپلاریم دے زڑاورو ابو سفیان رضی اللہ عنہ بینتہا بادر و زڑاور انسان مشہور شہ سوار مشہور کمانڈر او جنگ بسنگ کے دا تپوس دا ابو سفیان نکو یہ چل دے تخائی او دا اگلور دا نوچی سنگ پلاری دا قشن بچی او پلار بزدیل ہونتا کی بچی مقشن دے او موری مقشن دا موریم دا بارک اللہ وفیک موریم دا دی پا آغا وقت کی چلا اسلام تا دوی نورانی نووتی ماغم خسخت خزا خوز دی تا گورا لوری سنگ دا ووری ابو سفیان مدینی تا لاروی زر دی اخبری لور تا پوس کولو پلار زی دا لور تا پوس تا جی کلا وادش اگر که دشمن کور تا وادشی خبیا خستا مجبوری تا با تا پوس لزی و دیتن که ابو سفیان لمسلمان نده راگ مدینی تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوا نوی دا اخلاق تی بل معایده شوی دا بل اغلا غره دا لور تا پوس لا دا جنگ خپل وخی و دا هر خبری خپل وخی نو دی راگ که نستو پا آغ تولایی که نستو چی اغا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تولایی وا و داری کم حبیب را لگا تولایی تیرا طولک را سیر تکیا ابو سفیان و تیوی لوروی دا طلعی زمان اگران آوا نشنا کردی که اس پلار پا طلعی کینی تا دی طلعی را تو رکر دا زمان اگران آگوی نا پلار وی دا خبر ندا خبر دا دا چی دا دا پیغمبر طلعی دا وغب پیغمبر دی او تا مشرکی او مشرک پلیتی او پلیت انسان زنگ وارم چی دا پاک انسان پا طلعی کینی دا اس خزه دا خواه دا اس خزه دا لگیه دا چا سره دا لگیه دا پلار سره دا دیتوی غیرت دیتوی ایمان یو سره خپل بچی تا حق خبره نیشی کار یو سره دا هر سپره دا خزی تا حق نیشی بین ولی خزی نبیاریگی باز بکی مور پلار تا حق نیشی ویل دا طریقه ایزده که بیول دعوت ورکوی پلارا تا سمر و خیار انسانی تا خود دا عربو پا مشرانو که تا نا دا اسلام سنگ پاتی شویده تا سنگ پا دا اسلام نی پوشه تو خو خیار انسان ابی رووتو دا کورن ام حبیب رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وفاتنا بعد دری دیر شکال جونی تیر کرده او کل چی وفات کی دا نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا نوری بی بیانی یویوی رو گوخت یویوی او دا بیو تبیوی قد کان یکونو بیننا ما یکونو بین الدرائر وی زمان پا منسکی ماغا مسئلیوی کمی چی دا دری بنو پا منسکی رازی
نو که زمانه سه کمی زیاده شوی نو ما تا بخانه کوی او بیا وفات شو پا مدینه کی سلور سلوی اختم کالو ده هجری او اتش پی تکال ده دی عمرو کل چی وفات که ده او پا اغو وقت خلافت ده دی درورو ده معاویه ابن ابی سفیان رضی الله عنهما سو چت خاندان ده گوره دوم حبیبه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بی روری معاویه ده مسلمانان و ماما او پلاری ابو سفیان اغم صحابی ده دوم رو چت خاندان ده وده او سکر خواه اللہ سبحانه وتعالی کم زیت ورسه وله وره دین ده پاری چه قربانی ورکی ورب الكعبه اللہ دی چرتم نزایه کی الغرز ده بیالار حبشیتا و حبشکی اغا خاونی مرشو بچه واپس راله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دغم موقع بیاورنن و تو دی سر ملاو شو پا کم تیم که چو سر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کرده پا دغم روزو کیم دی سر پاس دیر شکال عمرو سر پاس دیر شکال عمر دلتی او مسئلی تی اشاره کومه او بید آغی نباد مخ کی چی کم واقعات تی اغا بیانو مشهور دا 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 تاریخ و دا سیرت پا کتابونو کی او دا دیر لوی لوی علماء دا خلون منگ دا خبر وری دلی دا چی کلا ام حبیب لانا حبشیتا نو علتا دا دیدا خاون چی دے عبید اللہ بن جحش دیوی مرتد شو او نصرانی شو او بیالتا مر شو او دا خزی پا دی خپل دین بانی پاتی شو دا بینتیها مشور خبر دا پا کتابونو کی سیرت پا اکثرو کتابونو کی او باز مولیانیم بینی او صحیح خبر دا دا راجح خبر یقینی خبر دا دلائلو پرنا کیا گا دا دا عبید اللہ بن جحش رضی اللہ عن دا صحابیو دا ندے مرتد شو صحیح خبر دا دا چی دا ندے مرتد شو وجہ سا دا یو سو وجہ بے ذکر کو اولنی وجہ سمر صحیح حدیثون چرا گلی دی چی بائی که دا ام حبیبی دا نکات تذکره دا پیغمبر سره پا یو حدیث که دا نشتی چی خوانی مرتد شوی دی سمر چی صحیح سند والا حدیثون دی او منگا الحمدللہ پا خپل کتلی دی اگا صحیح روایتون که دا نشتی دو ایما پا کمو حدیثونو که چی دا تذکره را گلی دا او پا کمو روایتونو که چی ردی خوان عبید اللہ بن جحش مرتد شو نو دا غیل پولو سندون کم زوری دی پا متصل سند سر یو روایتو من دا ثابت بل خبره دره مداوالا عبید اللہ بن جحش رضی اللہ عن پا آغا اولنو کسانو کیو چی اسلامی قبول کرو اسی دیر لری نا چی پا آغا اولنی وقت کی اسلام قبول کی او پا دوم روچتو مؤمنانو کی دشمار کریشی او بیدی مرتد شی نیشی که دی او بلا دو گورا دی حبشی تولی تلی هجرتی کلی دی دین دی حفاظت تا پارا تلی نیچی ریوسلی دی خپل دین سر دوم رغم دی چی دی مکی نروان شو حبشی تلار سر دی خپلی خزی او خزی بیمارم دا او بیال تا جون تیری دی دی پارا چی دین می وسا تلی شی او زمک خپل پریخو دا عرص پریخو دا دی سنگ بے مرتد شو او پا دبانی دیر سختی پا مکہ کی تیری شوی دی نو صحیح خبر دا دا چی عبید اللہ بن جحش رضی اللہ عن اسلام کی مرشے خبل دلیل تیمی ذہن لار پوی تنیشتا سو بہت ذہن تلائی کنی حیرقل دا ابو سفیان سر خبری شوی حیرقل تی تپوس کڑے ہوئی دا گدی دی دن نسوکو اپا شوی دی اگو تو سی وی نا نو پا دقا روز که ابو سفیانو مسلمان نو او کدع عبید اللہ بن جحش پر اشتیا مرتد شوی خود اگر سر موقع و داریک بیتویلی چی یو پا حبشکی مرتد شوی وی نیو تا نو سی خبر دادا چی دا مسئلہ که علماء بینی که عوام گزاره پا که پکار ده تحقیق پکار ده دیو صحابی سر تعلق ساتی دیو چت مسلمان سر تعلق ساتی لیسی نای چی سر از لکی رازی آگا ہوا ہے کمزوری روایتو بانی اعتماد نده پکار دلتا پس صحیح سند سر دا خبره نده ثابتا نو عبید اللہ بن جحش رضی اللہ عن صحابی ده او پا آگا صحابه کرامو کی ده چی پا ولنی وقت کی او پا آگا سخ وقت کی اسلام قبول کرده او پا آگا اسلام بانی بیا مرشوی ده پا حبشک
د دین بعد یو بل غزاره په خشي او تاریخی غزا ډیر ناشنا غزا ده او د نوم ډیر ناشنا دی غزوة ذات الرقاع غزوة ذات الرقاع چلو والا غزا سوالا چلو والا رقاع پر بھی کی چلو تو دا چلو والا غزا دا سوالا چی دس مطلب شو وجہ دا دا پسی بخاری کی دا حدیث تے پسی مسلم کیم دے ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ اگو گو تکیے دے وی منگ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر وطیو دے غزا دا پارا او منگ سر سورلی کمی وی نو کلنا کلب شپک کسان پا یو اوخ کیناستو سنگ پا یو اوخ بکیناستو نایچی پا یو زیدہ یو اوخ کلب یو خطو کلب بل خطو کلب بل خطو خوی کدی چی دشپگو کسانو با یو اوخو دشپگو کسانو با یو اوخو نو دا غید لیسه زمان دا خپی و چاو دی او زمان دا خپی سوره شوی کمی موزی چی منگا چولی وی کم پیزار منگولی وغا خراب شو او ویزه خود دوم را گد ورد شم چی دا خپو دا لسوان نوکون زمان ولی تو نو بیا دا طریقه زمانگ زین کرالی چی دی خپونه با چلی تاو کو نو منگ دا خپونه چلی تاو کردی وی با دی غزا کی زکر دی تولی کیگی ذات الرقاع او کدا صحابه کرام جواندی وی او یا تی تپوس که دیشو یاسی چی دونه دی تپوس کردو چی دین سقدر دیتا تا با صحیح بیان کردو تکی چالتا اگر دی دا پار چلی مخپو تا چولی تی او منگ تا پا میراس که پاتی شوی که دینداری مو کرده یو خدا کمونه کرده یوم خدا اللہ غفور رحیم تی ادی غزا بل نم دی غزوت الاعاجیب اعاجیب خواه پا باسر وجه سده پا دی که دیر عجیبه کارونه شوی دی نوی آغا غزا چی عجیبه کارونه پا کی شوی دی ادی نتا سوان دازوی لگوی چی نمی داده نو پا دی غزا که پا دیر نشنا کارونه شوی ودي توي غزوة الأعاجيب دون منيشو كم كم ذات الرقاع أو غزوة الأعاجيب اختلاف تي دي سيرت والو بمنسكي تي دا غزا دا خيبرنا مخي وكو ورستوا نو بازو دا ويلي لي تي دا دا بنو نزير دا غزا نورستوا بازو ويلي پينزم کال دا هجري كوا چا ويلي دا خندق نبادوا سي خبر دا دا امام بخاری رحمه اللہ امام ابن حجر امام ابن کثیر امام ابن القیم دی طور دا خبر بین کرده وی صحیح خبر دا دا چی غزو ذات الرقاع دا دا خیبر دا غزان بادوا زکر ما پا دی ترتیب تا اس تا ذکر روم کرده وجه سدا یو سو وجه تا ذکر کرو پا دی غزا کی برایشی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صلاة الخوف کرده صلاة الخوف دا یری منس خواه او خندق پا غزا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صلات الخوف نرے کرے نوازی شوچی صلات الخوف کو ورست را گلے کرے وازی شوچی دا غزا دا گئی نا ورست دا خندق نباد خبل یو خکول دلیل پیدا دے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عن او ابو حریر رضی اللہ عن دا دوانا پا دی غزا کیو او دوی کم وقت کرا گلی دی دوی خیبر کرا گلی دی نو سنگت دا غزا دا خیبر نمخ کی دا او دا دوان پا کی شریک تی نیشی که ده کنه چی دا دوان پا کی شریک تی خو مطلب داری چی دا غزا دا خیبر نسه دا ورس تا دا دا واضح خبره چی او پا دیبان امام بخاری او دا کبی مامان چی ما ذکر کرو نو دا دویم دا خبره کی امام بخاری رحمه اللہ یو روایتم را وڑه دا پس ای بخاری که داشتی جابر رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خ في الغزوة السابعة وما غزا كي جاغا غزوة ذات الرقاع دا وما غزا جاغا من شمار كو آغا غزا گاني جي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بكي بخبل شريك شوئے دے او جنگی کرے نو دا وما غزا رازی دا کم ایوا ذات الرقاع نو راجح دا دا جي دا غزا دا خیبر نباد واقع شوئے دا وجه سدا دا یادا کی وجه دا دا
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دا خبر ورسیدو چی باز کسان را جمشیوی دی دا بنو محارب خاندان یا دا انمار خاندان او دغشان بنو ثعلبات دا غطفان قبیلی دوی را جمشیوی دی وی چی پا مدینه باندی حملکو منگ با دا مسلمانانو سر جنگ کو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوچو کو چی دا دین مخی کچر تا دوی حملکی پریشتیا نو چی منگ پی ورشو نو دوی با هم کانٹرول کو او خواه شواکی چی کم بانده چین دی کمی قبیلی دی پا دوی بم یو دب دب پریوزی او بار بار زیتا استوی ما تاریخ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پشانو خیار انسان ندیری تری تاریخ ندیری تری لکه موقع بے نزای کولا هر وقت بے یو ٹک ورکو چرتنی دی سی چی بانده چین دوی یا مشرکان دوی چی ارکسو دی غافلی را شامل پیو کننا سی یو ٹک بولا منز کی ورکو چی گوره منگ بیداریو دنیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سلور سو کسان تیار کرو او باز روایتونو کی رزی و سو کسانی تیار کرو او پا مدینه بندی عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ مشرکو یہ روایت کی رزی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ مشرکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ووتو دو سو کسانو سر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لان داوی علاقی تراغی چا علاقی تاوی لکی گی نخلہ او دا نخله مکی تنجدی یو زیده پا دی که دیری زیادی ونیوی او پتیو نو اغا لقم پا دی بانی مشهور دا گیت نخله ویلی کی پیغمبر ساسم چی کل علتا ورسیدو اغوی تا بچه تا خبر را رسید لیو یو کسیم علتا ونموندو صرف یو جنی ناستوا او سم خیست جنی ناستوا او کم چی بانده چیانو اغا طول دا غرون و سرونو تا وطختیلو مندی کلی ہاں باز کسان پا کی منز کی راگی لیو خود جنگ ندے شوئے پا دغی کی دمازگر دمانزر ٹیم راگی مسلمانانو سوچ کو چی اس بدا مون سنگ کو او دل تا دشمن مقابلے دا او دا حملے یرم دا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم منزو کو صلاة الخوف پا دی غزا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا منز کردے او زمنگ موضوع دا ندے چیزی تا صلاة الخوف احکام بیان کم دا ما بیان کردی دی پا خبل زکی الحمدللہ صلاة الخوف پا سی طریقی کی گی دا منگ دا بخاری پا درس کی دا بلوغ المرام پا درس کی مشکات پا درسونو کی اگ درسونو دی دا پارا واری چیر جیحاد پا منز کی و دا جیحاد پا میدان کی با منز پا سی طریقی کی خو مقصدی خبر دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مازیگر امامتی ورکڑا صحاب کرامو تا و صلاة الخوفی وکو او بیا واپس را گئی مدینی تا بس پیزل سورزی تیری کری سلو جی دی کسو سور جی تیری کلی پینزلس او جنگ پکی ندیشے واپس را گئے مدینیت ہاں مدینیت چلے سیدون یو کسی ولی گو دا غنمو جعال ابن سراقہ رضی اللہ عنہ ویتا تایدیو کتا زمانگ نمخ کی لارشا مدینی والا لزیر ورکا جی پیغمبر روان دے مسلمانان وسلم دے اوخا خیر خیریت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی روانو مدینیتا نباز عجیب واقعات را پیخ شوی دی یو واقعی بکی ووری قصه دا عباد ابن بشر رضی اللہ عنہ عباد ابن بشر دا مشہور صحابی دے منگ دا خبر زکر کرد چی کل مسلمانانو ہم لو کرنو سوک پا کورنو کی نو صرف سو یو جنیو یو خزاو بس کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را روان شو مسلمانانو دا خزا دا زن سر قید کرد و را روان شو دا دی اگر خاون را گئی دی جنی او پا وقت کی نو چاولا خبر ورکو چستا خز پا دیشیو دیسی قیسه دا نو چی کل را گئی قسمی و کھڑو وی زمان دی پا لبنی قسمی یا با دا پیغمبر وجنم او یا بور دا دی ملگرو دیسی وینی تویو ما چی تاریخ بیاد ساتی او یا بخپل خز را زادو ما پا دریو که بیو کارکو با دی روان شو پدی مسلمانانو بزیشات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو زیت ورننو تو چی علت یو غردی او پدی غرکی دیسی لار وطیلا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دقا زیکی پڑا ہوا چو او بیدوی من رجل یکلعنا لیلتنا هادی پدی شپا بندی بزمان چیو کی داری سوکو کی دا قصه یادکی او بار بار دا تویم ازدکی دینداری ستا وی
عمار بن ياسر پاسید رضی اللہ عنہ یا رسول اللہ زبا چوکی داریو کم او بل تربت عباد بن بشر پاسید یا رسول اللہ زبا کم نو دو کسان پاسید یا رسول اللہ پیغمبر چوکی داریو منگو کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی فکونا فی فم الشعب بس سیدہ و دا کما لار چی دا غرونو پا دی منز کی دا تا سولدی پا دی خلکی دوانا چی دینو سوکی وکی دوی چی کل رالو دا غزیلہ و دی عباد رضی اللہ عن عمار تاوی وی ایو اللیل احب الیک ان اکفیکا اولہو ام آخرہ کم شپا گواری دا شپی کم ایسا گواری جی تبکی دمشی اولنی ایسا گواری کاخرنی گواری عمار و توی اولنی اولنی ایسا تما دمکا بس عمار رضی اللہ عنو دشو او عباد بن بشر رضی اللہ عن سوکی کولنو پا منزبان دی ودریدو پا منزب چی کرا ودریدو ادا خزی اخاون را گئی او گرزیدو دی بجدی کم زکی نو چی کلا دیسی دی لرین دا سوری ولیدو چی رسوک ولارلی نو پتو تو لگی دی چی داد دی مسلمانانو سوک دیو سوکی کئی دی لرین پا غشی باندی وشتو او غشی دا غب بدن کی دن نلار عباد رضی اللہ عنہ اگر غشیر ویستو منزب دوران کی وی فرماه الرجل بسهم آخر پا بل غشی بندی ویستو اگر پا بدن کی لار ادم رو ویستو درم غشی پی ویستو بی اگر پا غیم بولا گیتو عباد رضی اللہ عنہ بی رکو اکڑا سجدے اکڑا او سلامی وگرزو بی عمار رضی اللہ عنہ رپاسا عمار وی کینا کینا جی رپاس جیو کتو فوضب ایک دم را پاسی دو ودری تو وی دا سقی سا دا و تو دا سوک دے اگو اجتماع اصلی دا دوان ولی دو نو خبر شو چی ارا زمان خبر اسا شو خورا شو دا خوز دیو دی مرگری دی بل تووی لڑ و تختیت نو عمار بی دی عباد تووی دا اللہ بنده افلا احببتنی اول ما رماک نو پاولی کی بدی زر پاس سوالی ویکن دیچی بتا بدی اولنی غشی رویشتو خوزی بدی را پاس سوالی ویکن عباد و توی دیتوی ایمان خوا کنتو فی سورت اقرأوها ما یو سورت ویدی خونی را اللہ کردو ایمان بی حقیق رویت را وڑی وی سورت الکهف دا دا واقعی ایمان بخاریم را وڑی دا گره پسی بخاری که دا واقعیشتی ایمان بی حقیق بکی دا زیادت را وڑی جدا سور یو دا ایمان دے چرا دا غشو پا وینو پارسی کی موز نماتی او یو زمانگا ایمان دے دا موبیل یو بٹن دے شو بندوالا یو دا زمانگا ایمان دے بازو تا موبیل دا هر سن قیمتی نو دے عمار عباد تاوی چی ما تا با دی ویلی وینا آگو تا ما یو صورت وی امام بای حقی چی کم روایت روڑا بگی دائی چی سورت الکهف میوی فلم احب ان اقطعها حتی انفیدها وی زمان دا نو خوخ چیزا دا ختمی دون مخ کی دا سورت ختم کم اوی دیسی و تم ویلو چی مال حیارت لا چی اللہ بوی چی زمان کلام پریکو دیو سوگشو دلاسا مالا حیارت لوی دا اللہ نا ازدکی ایمان ازدکی قربانی ازدکی دینداری اسلی با بدن کی ادری غشی ولگی او وینی تی بایی او دے بیام ولی لیمونس پورا کئی ولی وی اللہ نا لحیارت لہ اوی بیچ کل رکول العلمانو تاتا می بیاوازو کو و ایم اللہ لولا ان اضيع ثغرا امرني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظه لقطع نفسي قبل ان اقطعها او انفذها دائما وقاد عباد رضي الله عنه سنگ سوكي كريدا او دا
دد عباد رضی اللہ عنہ ایمانی واقع سنگ ایمان دا گویو سنگ چوکی داری کڑی دا دا اللہ پلار کی چی دوینو بیدو سر سر اغموز پورا کڑی دین او بلا مسلم ثابت شو وینو و تو سر او دس نماتی گی مای او مولی سبرا تنکڑو پاکستان کی مای دی قصه و بارکی سوی داشتی کنو یاوشتی انکار خوی تنی جو کوری و پس ای سند ثابت ہے و یاو داشتی خوی ددن دا وینو دیس روانا و جیلی سی دار روانا بایدن کتا نو کم وینو چی دار و اینی غروانی با دیس رو دس نماتی گی او کم وینو چی با جیسم او بایگی دیس رو دس نماتی گی مای دادی بگوز ماشاءاللہ نوی مسئلہ بیان کرا خلک دا نمانی چی او زمان دا مسئلہ کم زوری دا دیت جلی تکاری نیک تی یو واقع دا دا غزوت العجیب دا کنا عجیب قسی ری دا عجیب بل عجیب وارا جابر رضی اللہ عنہ وی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرو پا دا غزا کی چاگیت ذات الرقا وی لکی وی کل چی و منگ پا لاربانی روانو او پا کمزی که بدی سی ونرالی چی سور بیدیر گٹو ترکناها لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دا گٹھا ونبا منگ چاہتا پرے خواہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وسوی منگ مدینی تر روانیو او دا ماسپخینی دا ٹیم شو ادرکتو القائلہ قائلہ دا دی ورسی کل منستا ورسی گرمی سڑکستریش فی وادن کثیر العضا او علاقہ دیسے علاقہ دا چی طولی بکی از غیداری ونی دی خو غٹی غٹی ونی دی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پڑا ہوا چھو چی دم بوکو بس یو غٹا ونو تا منگا پریخو دا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپل تور رواغستا او دی ونی تا زورن دکڑا او خلق طول جدا جدا شلا سوک یوی ونی لان دی پریو تا سوک بل اللہ والا دی دکر دوی جوان چی دموکو ببی او مخ کی سپر پورا کھو جابر رضی اللہ نوی منگو دشو استلیشی اوٹو وی پا دی که یو کس راگی پا مشرکانو پسی چی داغا یو کس راگی دا مشرکانو نا چی داغا نمو غورث ابن الحارث غورث ابن الحارث بازو روایتون که رازی چی دعثور ابن الحارثو بازو علماء دا قیسی جدا جدا دی دو کسانو دی الغرز غورث ابن الحارث یو مشرکو راگی فاخترط صيف رسول الله صلى الله عليه وسلم ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم اغطور اي رواه غسته اهوني تبرتوا اغطور اي رواه غسته ديس ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم رپاسه ده چه سنگ رپاسه ده ده توی تخافوني يا محمد توی زمان يريه کنا و ساده سره ده نا تا ديس انسان توی چه اغد بادر و امام ده او غد مجاہدین و امام دی علی رضی اللہ عنہ کل بسخت دیرشون بیاو منگا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شاہ تا ودری دو ایسی زڑوار انسان وی و تیویچ تیری کنا وی اگو تینا یری کم خود تانا وی فمن یمنعوک منی سوک با دی زمان انن بچ کی ملگری قوی طولو دی وی اللہ اللہ بہمی بچ کی جابر رضی اللہ عنہ لکھ ساتھ بات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آوازو کو منگ تم ٹھوڑ پاسی لو اراشی دیو وی منگ چی ورلو فیدہ عندہو اعرابیون جالی چی گوری و بانڈا چیو سر ناسم دقا دی اتو ریچ لاغس دیو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی چی انہا دا اخترت سیف وانا نائم دیز اما تو را لاغس دیو زوی دو اوی چیزر پاسی دم و ہوا فی یدیه سلطا وی چیزر پاسی دم انو اتو را لغڑو دا پلاس کے تیارے نیولی و گزارت وی ما تیویچی تا زمانی ایریگو میں چینا فنی ایریگو وی بیرہ تیویچی سوک با دی بچکی وی میں چینا اللہ ہمیں بچکی فہا ہوا دا جالی سا جائے ناستے دائے ناستے اسی منی دیویلی مات او نی مات سویلی شو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سزام ورنکڑا پری خود بیزا دیو ایمانی واقع ہن صحب کرم غسشیو جگہ جائے خبری تو پتہ ہو لگی چھے دوم رستا جرعات چھے تب پیغمبر پسی دگر آئی لی دا تور رہا لی وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گری گڑو اپری دی بس یہ بل واقع او دا بدرے مواقع ذکر کو او پر درس کی با دا خیری واقع ذکر کو او بیا باقی تذکرہ با انشاءاللہ پر روان درس کی کو قیسہ دا جابر رضی اللہ عنہ دا اوہ
اوس د بل نشنا کیسه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د غزان را روان واپس نو د جابر رضی الله عنه په لار کې اوخه غسته وی په لار کې تی غسته وی. او ځکه بعضو حدیثونو کې دی ته ویل کیږي دغه شپې ته لیلة البعیر، شپه د څه شي؟ شپه د اوخ. د اوخ دا قصه پکې راغلې ده، ډېره ناشنا قصه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا اوخ د جابر رضی الله عنه اغستې دی په دغه ورځ. او دا تپوس یې تیم وکوي پلار باندې د څو قرضه پاتې شوې وه. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه یوه شپه کې جابر رضی الله عنه وایي پنځه شپېرې دا ویلو چې الله یې ته وبخي. پنځه شپېرې په یوه شپه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جابر دپاره دا دعا غوښتلې ده، یا الله جابر وبخه. راځي چې دا قصه په خپله د جابر نه واورو چې څه وایي، تفصیلي قصه به ته واورو. جابر رضی الله عنه وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره لاړم دغه غزا کې على جمل لي ضعيف بس يوخرا سروز كم زوره انت كيولو ويكلي جي واپس روانو ويدا ملغري زمان مخكي كيدو مخكي كيدو پرون متا اوسته خبر ذکر کړو کابل اورز چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ستری کو ابو روستر روانو دا خلق به مخکی کړي و دا د غزړ ورتیا ده. بوزدیل سره اکثر مخکی منډي وي خدای زړور انسان وی زه روان وم ورو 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 وی چې ګورم پیغمبر صلی الله علیه وسلم را ورسېد. وی ما ته وی چې مالک یا جابر، جابر رسېدل ډېر ورو ورو روان دی. وی ما ته وی چې یا رسول الله ابطأ بی جملی هذا بدل وختین او خوزینه زه زور ورکوم او دی نه ځي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته کېنوه د اوښ کېنوه راکوشي. او وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل اوښ ودرو هغه هم راکوش. وی بیا ما ته وی چې دا لرګی مال راکې ستا دې لاس کې چې ده دا چوکه راکړه ماله. وی ما ولې هغه چوکه ورکړه؟ وی په دې چوکه باندې دې چې دا اوښ ایسي ووسو ځایونو کې. وی بیا ما ته وی چې سور شې. وی زه پې سور شو. والذي بعثه بالحق، جابر رضی الله عنه کم رب چې دا پیغمبر رالېږلی دی په حق سره قسم دی ته په هغه خورم وی د اوښ سم ټوپونه وهل. او وی د پیغمبر نه بکې مخکې شو د هغه دغه اوښ دغینه مخکی شو. وی په دې منځ کې بیا ما وغه یو ځای شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه مهربان او مشفق او اخلاقي انسان و. په دې هر څه کې د ملګرو سره به دا خبرې هم کولې. وی ما وغه یو ځای شو. وی ما ته وی چې اتبیعنی جملک هذا یا جابر. جابر دا اوخ را خرڅ که کنه او ډېر تیشې و. نو داس ناشنا مؤمنان ورته وي بل اهبه لك يا رسول الله بس تا شو يا رسول الله هديه شو زما درب هغه ته نه نه ولكن بعني اسنا له را خرس كراباني وتي وي فسمني به يا رسول الله بس تي ريت ولا غو ته سريت لگے ولا غو. وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي قد اخذته بدرهم په یو درهم شو. وي مجلا داس څنګه یو درهم او دی اوخ تو گره او دی مندی تی گره ایما تایی چی فبی درهمین دوشو ایما جلا. وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ریت زیتو زیتو حتی بلغ الاوقیه. اوقیه تا ریت ورسیدو. اوقیه پا آغا زمانه کی تقریبا سلویخ درهم جوڑی چی دا دیر غٹ ریت تی دیر غٹ ریت تی سلویخ درهم. ایمائی چی فقد رضیتو یا رسول اللہ بس دگا سیدہ اوقیہ بانی دا اوقستا شو. وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ماتی چی قد رضیتا رضی کنی ویو رضی ہاں. وی موتی چی یا رسول اللہ علا ان لی فقار ظہره حتی ابلغ المدینہ یا رسول اللہ گرے یو شرط پکی دے مدینی پوری بابی زمان زکی جب بلکو ماسا سور لی نیشت. ایمائی چی نعم بس دگستا شرط چو منگو منو. او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما واغستو بیسے شوا وشوا. جابر رضی اللہ عنہ وی کلی چی من مدینی تنیجدی شوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرزا یوز روانو دویس پوری سورلو بانی یوز روان تی خبری کی. وی ماو تی چی انی حدیث عهد بعرس یا رسول اللہ ما گوری وعدن نوی نوی کڑے دی نو مال اجازت را کزلک تادی کی زمان سرنے وعدو کی کورتے سی
شوقي نتمل اجازت راك اوخ خوی راك سممند موالا و بزبوتا سلم مخ کلار شما کستا سو اجازتی و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فتزوجت و لتا وعد کرے انو خبر و یاو یا رسول اللہ وعد می کرے و بکرن ام ثیبا پیغل جلی دی کرے اگر کنڈا ننو یا رسول اللہ کنڈا می کرے دی فحل بکرن تلاعبوها و تلاعبو که زوان جنیب دی کرے ونو تابو سر لو بی کولے تاثر بی کولے تم زوان لکی یہ موتی جی یا رسول اللہ دیر خ پلار دو حوت بغزاک کی شہید شیو اول لونے ما تا پری خو دیوی پی روید کی رزی نحل لونے پری خو دیوی نو ما دا کنڈ خز مشرپ دیر وستی چی دا وی خیال کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیو فبارک اللہ علیکا زالہ دی بگی برکت واچی بیا خود خکار کردے جابر رضی اللہ عنہ ویزا مدینی ترالا خدیق و مخ کی رسید رو کلا ویزا بید کور نروتا مرال ما د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د جمعات خواته می غوخ را وسولته می وترو او زه په جمعات کې د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره ناسومه ملګرو سره خبرې ترې روانې وي د غزانه تازه راغلي وي دي کې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راووتو یا غوخې ولیدو ما هذا وي داسې دي ملګرو وي هذا جمل جاء به جابر یا رسول الله جابر راوسته وي چې دا د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وخته فأين جابر نجابر چشو ملگرو ما توجی پیغمبر دیرا واری ویزا بسی ورلم ویما توجی تعالى ابن اخی روارد فراش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دروارو گئی دیکھ جدو پتا دیرو چت سڑیو آگا سڑی چا اللہ اسر خبری کری عبداللہ ابن حرام رضی اللہ عنہ ویما تیوی چی خوذ بی رأس جمالک دا اوختی روان که فهو لکه دا خستاری بی بلال رضانت آوازکو بی بلال دل او قیور که دسرو زرو دسر ما بی کردی و اگو یا رسول اللہ وربک ورک لولا اوی زیادی ولو ورک پیسی زیادی ولو ورکلی بیوت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی جابیران اتورانی ما کستک نقصان خوبی نہیں ادھر کڑے کرے ایسی نہیں جتے ویچی ریٹی لگ لگ ولو یا نقصان نانا وی نقصان خوبی نہیں رکڑے یا رسول اللہ خود جمالک و دراہمک فہو لک دا اخدی موالا دا پیسی موالا دا ہر سستا دی دا گا بیو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناشنا بیو دا دید پر اوکڑی چی دل دا پیسی ورکی حال تا بابا نے قرزے دی رو جابر رضی اللہ عنہ پا اللہ میری قسمی پا اللہ میری قسم چی کمی پیسی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را کڑی وی او کمی پی زیادی را کڑی وی ناغا پا دی کور کی ماں سر پرتی وی ناشنا برکت وی داغا پیسو دے واقع را پی خشی وی پا لارکی چی کل صحاب کرام دا دی غزان واپس را روانو یو دو مختصر قسی دی او ختمو میں زکی چی غالم چی رزات الرقاع دا تذکیر بلکل ختمشی سم خیال لے مختصر کی سر امام احمد بن حنبل امام ابو داود دا حدیث روڑے دا عبدالرحمن چی آگا دا عبداللہ بن مسعود زویدے آگا دا خبر پلار عبداللہ بن مسعود دا خبر کی ویچی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پا سفر کیو آگا دا سفر ہو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لار دا قضا حاجت تا پارا فرائینا حمرتن معاها فرقان نو منگیو چنچن اولی دا حمرا دیسی مارگت اولی کی جی چنچنی تنیج دی او دا غیر سر دو بچیو نوی منگتی اگر بچی رواغستو فجعلت تفرشو غریب را لدہ وزری والی والی چی بچی می چیشو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را گئے وی چی من فجع هذه بی ولدها ادین دا بچی چا اولی ردو ولدها الیها بچی ولی واپس ورکی میتنگوی یو بلک قصہ دا ہوا امام احمد بن حنبل امام ابو داود روڑی دا دامد عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت تے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا میگو یو کور ولیدو یو سوڑے ولیدو چاگا منگا سیزلی وا میگی تی دیر رو تو یو دیسی جلگو وی سیزلا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم من حرق کہا دی لچا سیزلی دا زی وی منگو یا رسول اللہ منگا وی انہو لا ينبغی ان يعذب بالنار الا رب النار
دا خبری ہے دا ساتھی پا وور باندی چالا عذاب ورکول ندی روا مگر دا آغا یو ذات تا پار روا دی چا غد دی وور مالک دی وغا اللہ دی یعنی چالا با دیسی سزا او دیسی عذاب نور کی چی بایی که وور استعمالی کی دا مختصر تذکیرو دا آغا غزا چا غد سوی لکی گی غزوت ذات الرقاع او دوی نمسلی غزوت الاعاجیب پا دی باندی با اکتفاو کو انشاءاللہ باقی سیرت با بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام وخ پا وخ نور علاقو تیری گلی دی دی تذکرہ با انشاءاللہ پر روان درسونو کی کو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.